Bismillahirrahmanirrahim. Ahmet Şair Şadim. The Power System mazmun çalir biştim. Çipter derste de taşar ağlas vayim. Paydi çipter ki ba protection against over voltage bence haberi oku. Çi de over voltage ya iza pa voltage kalaba sistem ki ramaz da kiyeji. Çınge de power system protection de yetek kavalay su. د یی چپټر عمومي عنوانونه مو دي وولټیج سرچ پر یو موضوع باندې به بحث وکړو کازز اف اوور وولټیج چې څه دی لامل کیږي چې اوور وولټیج رامنځته شي انټرنل کازز اف اوور وولټیج چې په هغه کې یو داخلي لاملونه دي او بل یې بهرني لاملونه دي پر داخلي لاملونو باندې به خبرې وکړو او بهرني لاملونو څخه بیا لایټننګ دی پر لایټننګ باندې به بحث وکړو چې څنګه رامنځته کیږي لایټننګ او پر پاور سیستم باندې بیا څنګه راپریوزي بل میکانیزم اف لایټننګ ډسچارج پر دې موضوع باندې به بحث وکړو ټایپس اف لایټننګ سټروکس په څو طریقو باندې د تالاندې برېښنا پر پاور سیستم باندې راپریوزي او هغه تاثیرات به یې څه کله چې یو تالاندې برېښنا پر پاور سیستم باندې لګیږي زیانونه به یې څه وي د تالنجي برېښنا څخه څنګه مخنیوی کولی شو یعنې پاور سیستم شبکه څنګه ځنې ساتلی شو چې یو څو میتودونه یې دي چې لومړی د ایرتینګ سکرین میتود دی د دې میتود په واسطه موږ کولی شو سبسټیشنونه عموما وساتو اوور هیډ ګراؤنډ وایر دی د دې میتود په واسطه باندې بیا عموما ترانسمیشن لاینونه ساتو او لایټینګ اریسټر دی چې دا د ترانسفارمرونو جنریټرونو او سبسټیشن کې د نورو سامان آلاتو د تالاندې څخه د مخنیوي لپاره دا میتودونو څخه استفاده کیږي او په پای کې به بیا پر ټایپس آف لایټینګ اریسټرز باندې به خبرې وکړو چې دغه لایټینګ اریسټرونه بیا په څو ډوله دي او اخري موضوع به مو سرج ابزوربر وي چې سرج ابزوربر هم د سرج یا د لایټننګ اریسټر کار کوي خو دا به په یو بل میکانیزم باندې کار کوي چې څنګه کار کوي وروسته به بحث ورباندې وکړو په مختلفو حالاتو کې په پاور سیسټم شبکه کې چې هلته موږ جنریټر لرو ترانسفارمر ترانسمیشن لاینونه دي انسلیټرونه دي بس بارونه دي دا کله کله د دې حالت سره مخ کیږي چې سیسټم وولټیج لوړ شي یعنی د اوور وولټیج د حالت سره مخ کیږي اوور وولټیج دا معنی چې د سیسټم وولټیج تر خپل نارمل قیمت یا تر خپل نارمل اندازې لوړیږي دا چې ولې دا وولټیج لوړیږي د دې لپاره مختلف لاملونه دي چې یو هم د هغوی څخه لایټننګ دی یا د تالاندې برېښنا ده دلته د دې دپاره ځکه د تالاندې برېښنا اصطلاح کاروو چې یو عادي برېښنا ده یعنې دا چې کله د توفاني باران په وخت کې برېښنا په اسمان کې برېښنا معلومیږي نو یو خو عادي برېښنا ده نو ځکه د دې سره د تالاندې لفظ کاروو او په ځینو اصطلاحاتو کې دې ته بیا پیلبو هم ویل کیږي نو یو کوی لامل دا دی چې د لایټننګ په اساس باندې دا وولټیج لوړیږي چې کله تالنده پر راپریوزي او بل بیا د سرکټ بریکرونو په واسطه باندې کله چې سرکټ بریکر اوپن کیږي دا چې څنګه وولټیج پکښې لوړیږي وروسته پر دې باندې بیا بحث کوو او ګراونډنګ اپ کنډکټور کله چې یو لین د ځمکې سره په تماس کیږي پر دې خو موږ داسې خبرې کړې چې په هغه نقطه کې وولټیج صفر ته تقرب کوي خو پر نور سیسټم باندې تاثیرات داسې لري چې په نور سیسټم کې وولټیج لوړیږي نو کله چې وولټیج په سیسټم کې لوړ شو دا وولټیج د دې توانایي لري چې د سیسټم چې انسولیټ شوی هغه انسولیشن یې له منځه یوسي او کم اکویپمنټ چې ورسره تړلي هغه ممکن د هغوی د تخریب لامل وګرځي وولټیج سرچ ته راځو وولټیج سرچ په پاور سیسټم شبکه کې د لنډ وخت لپاره د وولټیج لوړیدل دا د وولټیج سرج یا ترانزینټ وولټیج ویل کیږي یعنی په پاور سیسټم شبکه کې د لنډ وخت لپاره وولټیج ډیر لوړ شي خو دغه وخت د مایکرو سیکنډ په رینج کې دی یعنی د ډیر کم وخت لپاره
خو بیا هم خطر دا دی چې ولټیج ډیر لوړ شوی دی که څه هم د کم وخت لپاره وي. دا ولټیج سره چې اصل کې یعنې د دوی سرچینه چې ده د سویچنګ څخه هم ډېره رامنځته کېږي چې کله موږ سویچ وو یعنې په سیسټم بندوو پر نور سیسټم باندې دا برخه خو چې مو ایزولیټ کړه نور پاتې سیسټم چې هغه لا ورسره وصل دی په هغه کې ولټیج سرچ رامنځته کېږي یا هم د لایټنینګ سټرایکینګ په واسطه باندې چې لایټنینګ پر یا تالن د تالنې برېښنا پر پاور سیسټم شبکه باندې راپریوزي پر ترانسمیشن لاین باندې راپریوزي په دې اساس باندې هم دا ولټیج سرچ رامنځته کېږي. کله چې تالان د تالنې برېښنا پر ترانسمیشن لاین باندې راشوه کېږي دا داسې لکه یو توپانی باران چې وسي او اوبه یې د سیلاب په شکل باندې راروان وي تر ډېمه پورې چې هغه په یو دره کې ورته جوړ شوی وي. کله چې ډېم ته رارسېږي دا ډېم هم نور پسې تخریبوي له منځه وړي. نو دغه تالان د عین ډول کله چې په ترانسمیشن لاین باندې راپریوزي په دغه لاین کې روان وي روان وي چې تر هر اکویپمنټ که ترانسفارمر وي تر هر شي پورې چې ځان رسېږي هغه نور تخریبوي له منځه وړي. اکثره وخت چې کله تالنده راپریوزي د تالنده داسې هم کېدلی شي چې د لین خو د خادې څخه د انسلیټر په واسطه باندې لوړ ساتل شوی دی. دغه انسلیټر هم تخریبوي ځکه د انسلیټر هر ډیسک یو معینې اندازه ولټیج ته جوړ دی چې دی دغه اندازه ولټیج خونسا کولی شي. نو ممکن دلته شپږ ډیسک انسلیټر یا اووه یا هر څو ډیسک چې وي خو د تالندې برېښنا ولټیج ډېر لوړ دی نو بالاخره انسلیټر بیا د دې توانایي نه لري چې هغه ولټیج خونسا کې یا راوګرځي. نو انسلیټر پلش ورکیږي یعنې پلش ور دا معنی چې نور د دې مخه نسي راګرځول دا ولټیج دی د ځان څخه تېرولی شي چې بیا هغه ځي د ترانسفارمر او د جنریټرانو او تر نورو اکویپمنټ پورې ځان رسي او د هغوی د تخریب لامل کیږي. او بله موضوع بیا کازز آف اوور ولټیج چې کیش د دې لامل کیږي چې اوور ولټیج په سیسټم کې رامنځته شي هغه لاملونه یې دوه لاملونه دي انټرنل کازز او اکسټرنل کازز داخلي لاملونه او بهرني لاملونه. په داخلي لاملونو کې سویچنګ سرچ انسولیشن پیلر ارسنګ ګراوند او ریزونانس دي. او په بهرني لاملونو کې چې د اوور ولټیج سبب ګرځي هغه لایټنینګ دي چې اوس به په انفرادي ډول پر هغو باندې بحث وکړو. انټرنل کازز دومره زیات مشکل نه رامنځته کوي یا چې ولټیج لوړیږي ډېر زیات یې نه لوړیږي. چې د تجربو اوس دا ښودلی دی چې د انټرنل کازز په واسطه چې کوم ولټیج لوړوالی رامنځته کېږي هغه د نارمل ولټیج دوه چنده دی. خو تر ټولو خطرناکه یې اکسټرنل سرچ دی چې د بهرني لامل په واسطه رامنځته کېږي چې په هغه کې یوازې لایټنینګ دی د تالندې برېښنا په واسطه باندې چې ولټیج لوړیږي چې هغه د نارمل ولټیج څو چند زیات لوړیږي چې دا تر ټولو خطرناک حالت دی. اوس راځو په انټرنل کازز کې لومړی سویچنګ سرچ وو اوور ولټیج کېدلی شي چې د سویچنګ په واسطه باندې رامنځته شي کله چې موږ یو سویچ اوپن کوو. دا عینن داسې مثال لري لکه د اوبو ده کله چې اوبه روانې فلو ولري او یو دم د اوبو په مخ کې یو بیریر کښېښول شي یو معنی ورته کښېښول شي کله چې اوبه ورته رارسېږي په دغه نقطه کې اوبه پورته کېږي بېرته شاته ګرځي. په دغه نقطه کې اوبه ډیریږي نو ځکه خو بیریر ورته ایښول شوی دی هغه اوبه چې مخکې رارسېدلي هغه بېرته شاته حرکت کوي هغه نور اوبه راځي د دغه اوبو ځای نیسي چې دلته اوبه موږ وایو چې دوه چنده کېږي. نو عین مثال موږ په برق کې ورکولی شو چې کله یو سویچ اوپن شي نو همداسې مثال لري د ولټیج دپاره چې ولټیج په دغه ځای کې لوړیږي. اوس دلته درې کیسه دي. لومړی کیس داسې حالت دی چې اوپن لاین دی. اوپن لاین دا معنی چې انلوډډ سیسټم انلوډډ دی یا پر لاین باندې کوم لوډ نه دی پروت
خو په دامنځ کې موږ یو ځای سویچ اوپن کوو. دلته چې اوس د ولټیج لوړوالی رامنځته کېږي، هغه به د 2.2 په اندازه باندې د خپل نارمل ولټیج څخه به په دغه اندازه باندې ولټیج لوړیږي. دا په هغه حالت کې چې اوپن لاین وي، لوډ نه وي پرپروت، یعنې په دغه حالت کې نسبتا ولټیج یو څه ډېر لوړوالی شي نظر لوډیډ حالت ته. بل بیا لوډیډ لاین دی، کله چې لاین تر لوډ لاندې وي، یعنې لوډونه ورسره وصل شوي، په دغه حالت کې چې بیا کله سویچ وال کېږي په منځ کې، نو بیا اور ولټیج رامنځته کېږي. خو دا وار بیا اور ولټیج چې رامنځته کېږي هغه د دې رابطې سره تړلی دی. 2000 زیډ امپیډنس راشي چې په سیسټم کې څو امپیډنس دی او په کرنټ پورې اړه لري چې څومره کرنټ دی، یعنې دا واري رابطه د امپیډنس او کرنټ سره ده، د اور ولټیج رابطه. دریم حالت یې بیا کرنټ چوپینګ دی، کله چې موږ سویچ وو په دغه حالت کې کرنټ چوپینګ رامنځته کېږي. کرنټ چوپینګ معنی د کله چې ولټیج لوړ او کښته کېږي، د دې سره کرنټ هم داسې ګراف ځان ته غوره کوي، یا کرنټ هم ورته لري، ځکه کرنټ او ولټیج خو یو د بل سره معکوسه اړیکه لري. که ولټیج لوړ شو کرنټ کښته کېږي، هم داسې شکل ځان ته غوره کوي چې دغه ته کرنټ چوپینګ ویل کېږي. کرنټ چوپینګ موږ تاسې په سرکټ بریکرونو کې ویلي وای چې یوازې په ایر بلاس سرکټ بریکرونو کې رامنځته کېږي. نو که چیرې موږ سرکټ بریکر وو، دغه درې حالات په واسطه باندې به اور ولټیج رامنځته کېږي، که چیرې ایر بلاس سرکټ بریکر مو ایښی وو، او که چیرې د ایر بلاس سرکټ بریکر څخه بغیر نور ډول سرکټ بریکرونه مو ایښی وو، یا اویل وو، یا سیب سیکس سرکټ بریکر وو، یا بل ډول وو، نو بیا یوازې دا دوه لاملونه دي چې یو د لوډډ لاین دی او بل بیا انلوډډ لاین یا اوپن لاین. دا دوه کیسونه دي چې د دې دغو دوو لاملونو په واسطه باندې اور ولټیج رامنځته کېږي. هلته بیا د کرنټ شوپینګ په واسطه باندې اور ولټیج نه رامنځته کېږي، یعنې اصل کې هلته کرنټ شوپینګ نشته. بل بیا په انټرنل کیسز کې انسولیشن فیلر دی، کله چې د یو لین انسولیشن تخریب شي، یعنې فرضاً که چیرې موږ انډرګراوند شبکه ولرو، انسولیټ شوی دی لین، د انسولیشن یې تخریب شي او لین د ځمکې سره په تماس کې شي، یا مور هیټ شبکه یې یو لین یې د ځمکې سره په تماس کې شوی، یو لین کله چې د ځمکې سره په تماس کې شي، په هغه نقطه کې به ولټیج صفر ته تکرار کوي، خو د نور سیسټم ولټیج تر نارمل ولټیج لوړیږي. بل حالت یې بیا ارسینګ ګراوند دی. ارسینګ ګراوند بیا لین په مستقیم ډول د ځمکې سره نه په تماس کېږي، بلکې د ځمکې او د لین ترمنځ یو ارسینګ رامنځته کېږي، یا یو شاخټي غوندې یو شعله رامنځته کېږي. دا ته ارسینګ ګراوند ویل کېږي، خو دا دوامداره نه وي. دا ارسینګ ګراوند دا داسې په غیر منظم شکل باندې واقع کېږي، چې دا هم په سیسټم کې د ولټیج د زیاتوالي لامل ګرځي. څلورم لامل د داخلي لاملونو څخه ریزونانس دی. ریزونانس هغه وخت په الکتریکل سیسټم کې رامنځته کېږي چې انډکټیو ریاکټنس او کپیسیټیو ریاکټنس سره مساوي سي، یا سره برابر سي. ریزونانس دا حالت ویل کېږي چې کله څپې شدت پیدا کړي، څپې ځان سره هماهنګه کړي، کرا کرا د څپه شدت پیدا کوي او څپه لوړیږي، یعنې هغه مکزیمم نقطه ډېره لوړې سي د عادي حالت څخه، او دغه رقم مینیمم نقطه ډېره کښته سي د خپل عادي مینیمم حالت څخه. یا په بل ډول باندې داسې وایي چې ریزونانس حالت هغه حالت ته ویل کېږي چې یو برقي سرکټ یا برقي آله خپل مکزیمم یا هغه تر ټولو غټترینه ریسپانس عکس العمل وښیي د اوسیلیټنګ سیګنل په وړاندې باندې. خو دا هغه وخت رامنځته کېږي لکه مخکې چې مو ویل چې انډکټیو او کپیسیټیو ریاکټنس سره مساوي سي، یعنې د څپو ریاکشن ته ویل کېږي. کله دا دوه فکټورونه سره مساوي کېږي، نو دوی د څپې یو ریاکشن شي، او هغه مکزیمم ریاکشن په دغه حالت کې دی شي.
اوس راځو لایټنینګ ته. لکه مخکې چې مو وویل، د دې لپاره مو د تالندې برېښنا اصطلاح کاروله، یا د پیلبو اصطلاح مو سره کاروو. اوس پر دې باندې بحث کوو چې څنګه دا رامنځته کېږي، د لایټنینګ. لایټنینګ اصل کې د برقي چارجونو ډسچارج کېدل دي، یا سره د برقي چارجونه چې یو بل ته میلان پیدا کړي او دوی سره نږدې شي، دغه ته لایټنینګ ویل کېږي، یا الکتریک ډسچارج ویل کېږي. دا ممکن داسې وي چې د دوو ورځو ترمنځ، کله کله د دوو ورځو ترمنځ، یوه ورځ کې منفي چارجونه زیات وي، په بله کې مثبت. نو دا خو طبیعي ده چې منفي او مثبت چارجونه یو بل ته میلان پیدا کوي. نو بالاخره د دې دوو نښته یوه روښنایي رامنځته کوي چې هغه ته موږ لایټنینګ وایو. یا د ځمکې او ورځې ترمنځ، کله ځمکه په عادي ډول باندې مثبت چارجونه لري، کله چې ورځ منفي چارجونه ولري، د دې دوو یو پوتنشیل دلته رامنځته کېږي، او د دې دوو چارجو ترمنځ میلان زیاتېږي، چې بیا داسې د یوې شولې په واسطه باندې دا چارجونه ځان سره ډسچارج کوي. یا ممکن داسې چې عینې ورځې، یوه ورځې په یوه برخه کې مثبت چارجونه زیات وي، په بله کې منفي، بیا دا کار په عینې ورځ کې کېدلی شي. یعنې درې سناریو وي دلته وسته. لومړی داسې دي چې د دوو جلا جلا ورځو ترمنځ دا صورت نیسي، د لایټنینګ. بل دا دي چې د ځمکې او ورځې ترمنځ دا صورت نیسي، او بل خپله په عینې یوه ورځ کې هم دا کار صورت نیسي. کله چې چارجداره ورځ د ځمکې د پاسه تیریږي، نو ځمکه کې مثبت چارجونه د دې ته میلان پیدا کوي چې یو د بل سره ځان ډسچارج کړي. خو دا کار په دوو حالاتو کې صورت نیسي، کله د ورځې د خوا څخه چارجونه راځي ځمکې خواته، د هغه خوا څخه یې شروع وشي، کله بیا د ځمکې د خوا څخه شروع وروکړي، د دې خوا څخه شروع وروکړي، دا چارجونه ځان ورپورته کوي. خو هر حالت کې دا لایټنینګ رامنځته کوي، او دا د یوې زینې په شکل باندې، یا د یو سټپ بای سټپ دا کار صورت نیسي، چې هر سټپ یې تقریبا 50 متره اوږدوالی لري، چې دا لایټنینګ یا دغه وړانګه انتقالیږي، دا د سټپ بای سټپ انتقالیږي. اوس عموما دوې طریقې دي چې څنګه تالنده د تالندې برېښنا پر پاور سیسټم باندې، یا پر اوور هېډ لاینونو باندې، یا پر سبسټیشنونو باندې، یا په مجموع کې پر پاور سیسټم شبکه باندې دا رالویږي. هغه د دوو لارو څخه دا پر راپرېوځي. لومړی ډایرکټ سټروک، او دوهم انډایرکټ سټروک، د دې میتود په واسطه باندې. ډایرکټ سټروک، کله چې مستقیماً د ورځې چارجونه د لاین پر لاین باندې، یا د لاین د چارجونو سره یو د بل سره میلان پیدا کړي، د اوور هېډ لاین چې لوړ مور کړی دي، د دې سره یو بل د چارجونو میلان پیدا کړي او سره تبادله سي، یعنې تالنده مستقیما پر لاین باندې رالویږي، چې دا ورته ډایرکټ سټروک ویل کېږي. دوهم بیا انډایرکټ سټروک دی. انډایرکټ سټروک بیا چې مستقیما د ورځې او لین چارجونه سره تبادله نه سي، یعنی دلته خو اوور هېډ لاین په دې لاین کې اصل کې برق نه انتقالیږي، دا مو لوړ یو لاین ورکړی دی د پروټیکشن دپاره. خو دغه لاین په خپل ځان کې الکترونونه لري. دغه الکترونونه او که چیرې لوړ ورځ پازیټیو چارجونه ولري، بیا دوی یو د بل ته میلان پیدا کوي، خو دا ځل مستقیما نه راانتقالیږي. دلته چې یعنی انډایرکټ سټروک بیا چې کله صورت نیسي، دا بیا په خپل وار په دوو برخو باندې، په دوو طریقو باندې صورت نیسي. یعنی په غیر مستقیم ډول چې کله پاور سیسټم شبکه د تالاندې د خوا څخه متاثره کېږي، هغه لومړی داسې وي چې کله تالنده رالویږي پر یو بل جسم باندې، فرضاً پر یو تعمیر باندې رالویږي، او بیا د ځمکې د لارې پاور سیسټم شبکې ته ځان رسیږي. دا چارجونه پاور سیسټم شبکه هم متضرره کوي. دغه ته لومړی شکل ویل کېږي، یعنی انډایرکټ سټروک ودی، خو لومړی شکل یې دا دی چې د ځمکې دا کار د ځمکې د لارې کېږي، دغه برق انتقالیږي
پر پاور سیستم شبکه باندې بل اخره عمله کوي سي. دوهم شکل یې داسې دی چې کله تالند لومړی پر یو بل جسم پر پر یو درخته باندې چې نږدې په ترانسمیشن لاین ته پر یو درخته باندې رالویږي، وروسته بیا د هوا د لارې پاور سیستم شبکې ته انتقالیږي. دا انډایرکت سټروک دی، یعنی مستقیماً وریاز او د لین ترمنځ تالند رامنځته نه سوه یا د برېښنا رامنځته نه سوه، بلکې د یو بل بهرني لامل په واسطه باندې دا کار صورت ونیوی، یا هغه د ځمکې د لارې واقع کېږي یا د هوا د لارې واقع کېږي. خو په هر حالت په هرې لارې چې واقع کېږي هغه خطرناک وي، نو ځکه هم کوښښ کېږي چې ترانسمیشن لاینو ته نږدې درختې واقع نه وي، ځکه په درختې تو باندې ډېر زیات وخت د تالندې برېښنا یا د تالندې رالویږي. اوس راځو د دې پر هغه تاثیراتو باندې به بحث وکړو چې کله تالند رالویږي نو هغه خطرناک تاثیرات چې شاته پرېږدي هغه به څه وي. دغه څپې یا دا کله چې تالند رایله کېږي پر ترانسمیشن لاین باندې هغه د ولټیج یو ډېر لوی څپې تولیدوي. دا کولی شي چې انسولیټر تخریب کړي، انسولیټر څخه تیرېدلی شي. خادې عموما په های ولټیج کې ټولې خادې د سټیل څخه جوړي، خادې هم تخریبولی شي. او کله کېدلی شي چې کله چې د انسولیټر څخه تیرېږي ترانسفارمر ته ځان رسي، جنریټر ته ځان رسي، او هغوی هم تخریبولی شي. او بل کچیرې یعنی کله چې د انډایرکت سټروک په واسطه باندې تالند رایله کېږي، دلته یو ارک تولیدېدلی سي. یعنی که چیرې مستقیمه عمله ډېره د انډایرکت سټروک د له کبله که چیرې ډېر تخریب نه کړي، خو بیا یو ارک رامنځته کېږي. فرضاً د درختې پر درخته باندې تالند رایله سوې ده، د درختې او د ترانسمیشن شبکې ترمنځ بیا یو ارک چې رامنځته کېږي. دا په سیسټم کې یو زیات خطرات رامنځته کولی شي. یا که چیرې په مستقیم ډول خپله پر لینو باندې راشوه کېږي، هم داسې خطرات لري. خطرات یې په دې ډول دي چې لینونه حرکت کوي، دلته لینو سره چې بیا کوم شیان تړل شوي وي هغوی هغه هم تخریبېږي. یعنی لینونه خپله یو ډول حرکتونه بیا لري. اوس دا خو هغه مشکلات سوه چې اور ولټیج یې رامنځته کوي. اوس د دې مخنیوي پر حل لارو باندې خبرې کوو چې څنګه اوس مخنیوی کولی شو. مخنیوي لپاره درې میتود دي: ایرټینګ سکرین، اور هیډ ګراوند وایر، او لایټینګ اریسټر یا سرچ ډایورټر. د دغه درو میتودو په واسطه باندې کولی شو د دغه اور ولټیج مخه تر یو حده پورې ونیسو. لومړی ایرټینګ سکرین ته راځو. دا عموما دا میتود عموما د سټیشن یا سب سټیشن کې اپلای کیږي، تر څو د تالاندې په مقابل کې سټیشن یا سب سټیشن وساتي. دا میتود داسې اپلای کیږي چې پر ټوله سب سټیشن باندې شاوخوا یو جال غوندې میکانیزم جوړیږي، یو جال پر جوړیږي. دغه جال بیا د ځمکې سره ارت کوي. کله چې اوس تالند رالویږي نو پر سبسټیشن باندې نه لګیږي، بلکې پر لارول جال باندې لګیږي. جال مو بیا د ځمکې سره ارت کړی دی، هغه ولټیج ځمکې ته ډایورټ کیږي. نو دا لومړی میتود سو چې ارتینګ سکرین دی، یعنی پر سټیشن یا سبسټیشن باندې لوړ جال غوندې یو میکانیزم جوړیږي. بل بیا اوورهیډ ګراوند وایرس دی. دا میتود بیا عموما د ترانسمیشن لاین لپاره کاریږي. په ترانسمیشن لاین کې یو خوا عادي لینونه دي چې هغه برق انتقالوي، په هغه کې کرنټ انتقالیږي. د دوی پر سر باندې یو بل لین ورکول سوی دی چې هغه ته ګراوند وایر ویل کیږي. د تالندې خاصیت بیا دا دی چې عموما پر هغه لوړترینه نقطه باندې رایله کیږي، نو دا نور سرکټونه عموما کښته وي، او دا ګراوند وایر لوړ نسبتا د نورو لینونو څخه لوړ جوړیږي، نسبیږي. کله چې تالند رایله کېږي پر دا لین باندې مشتلي، پر دا لین چې کله تالند مشتلي، دا بیا په مختلفو موقعیتو کې د ځمکې سره وصل سوی دی دا لین، او هغه د تالندې شدت هغه کوم ولټیج چې لري هغه ځمکې ته انتقال یا کرنټ یې ځمکې ته
डायरेक्ट की या डाइवर्स की। ग्रैंड डाउन ये बिया लाइटिंग अरिस्टर होने जी द लाइटिंग अरिस्टर पावस्ता बन ये प्रोटेक्शन सिस्टम दी लाइटिंग अरिस्टर बिया कलची थालंदर मस्ते कीर थालंदर ब्रेशना रा मस्ते कीर जी दे आगे डाइवर्ट की द ज़मीन की तरफ ते दाम पर सब स्टेशन हूँ ना उसे स्टेशन हूँ की इस्तेमाल ये जी जो मोमन पर वर्ल्ड हाइट की इस्तेमाल ये जी कि कल थाल अंदर रा मस्ते रा लिखी जी नो प्रागल वर्ल्ड थरी ना नुक तरह लिखी जी कि कल प्रोडी बन जी थाल अंदर वह कि मुश्ली दे आगे ज़मीन की तर डाइवर्ट की ज़मीन की तरफ ऊपर की नो दाता लाइटिंग अरिस्टर या सर्ज डाइवर्टर वेल कीज लाइटिंग अरिस्टर उन द वजीफे द याद तक द टूल वजीफा ये उड़ा वाला ची टूल सर्ज डाइवर्ट की द ज़मीन की तरफ ते खुद कंस्ट्रक्शन ल याद ये उल्लू बल सर्ज से तबावत लेरी ची अगर पंजेरा वाली ची ये रोड गे पारिस्टर दी हॉर्न गे पारिस्टर दी मल्टी गेप अरिस्टर द एक्सपल्जन टाइप अरिस्टर लाइटिंग अरिस्टर द वॉल टाइप लाइटिंग अरिस्टर द लुमलाई रॉड गेप अरिस्टर तर टूलू सादा शकल ये दी ची कल थालन दी परेशना रामस द कीर जे अगर दजमी की ख्वात है डेवलप की दा दजी सिस्टम दा से जोड़ दी ची दिल तमर यो रोड लरू यो आशारिया 15 सेंटीमीटर دا هغه رقم یو بل میله لرو 1.5 سانتیمتره په اوږدوالي باندې دغه میله دلته د عمومي لین سره وصل په هغې حالت کې خو دا دوې سره جرایې په دې ځای کې یو ګیپ وجود لري په هغې حالت کې د دې ګیپ څخه یعنې د دا لین څخه وجې ته کرنټ نشي انتقالېدلی خو کله چې تا لاندې برېښنا رامنځته کېږي یا تا لاندې رامنځته کېږي او ولټیج ډېر لوړېږي بیا یې دغه ګیپ مخه نیسي نیولی یعنې د ګیپ د لارې بیا انتقالېږي دلته بیا دغه روډ بیا د ځمکې سره وصل دی کله چې دلته کرنټ را انتقال شو بیا د دې لارې څخه هغه ځمکې ته ډایورټ کېږي نو دا روډ ګیپ ارېسټر شو بل بیا هارن ګیپ ارېسټر دی دا عینن لکه روډ ګیپ دلته هم د ګیپ څخه استفاده شوې ده خو دا ځل دا ترمینلونه د شکرو په شکل باندې راغلي دي نو ځکه هارن ګیپ ورته ویل کېږي یعنې بیا هم ګیپ په منځ کې لري خو چون دا د شکرو په شکل دي نو دې ته بیا هارن ګیپ ارېسټر ویل کېږي بل بیا ملټي ګیپ ارېسټر دی ملټي ګیپ ارېسټر کې بیا د څو ګیپو څخه ایر ګیپو څخه استفاده شوې ده په سیریز شکل کې چې د سلندرونو څخه دلته استفاده کېږي چې هغه عموما د زینکو د الیاژ څخه جوړ شوي دوی داسې ځای پر ځای شوي چې دلته پخوا خو به یو ګیپ و دلته اوس څو ګیپه یعنې یو ګیپ دلته دا جوړېږي او بل ګیپ دلته دا جوړېږي د دوه درې یا څو ګیپونه دلته وجود لري داسې په ترتیب سره کله چې ولټیج تر خپل نارمل ولټیج زیاتېږي نو بیا دغه ګیپونو څخه هغه تېرېدلی شي یعنی بیا کېدلی شي دا ګیپونه بیا دا سره نږدې دي چې د دې لارې څخه هغه ولټیج تېر شي او بالاخره د دغه رود د لارې هغه د ځمکې سره ارتکیږي او هغه ولټیج ځمکې ته دی ورتکیږي بل ډول یې بیا اکسپلوژن ټایپ ارېسټرونه دي چې دغه ته پروټیکټر ټیوب هم ویل کېږي دا هم د ارېسټرو یو بل ډول دی چې دا تقریبا تر 3 کیلو ولټه پورې دا ډول ارېسټرونه استعمالېدلی شي او پنځم ډول یې بیا وال ټایپ ارېسټرونه دي په دې کې بیا یوازې یوه خبره داسې ده چې دلته د نن لاینیر ریسیسټرونو د دې په میکانیزم کې د نن لاینیر ریسیسټر څخه استفاده شوې ده یعنې نن لاینیر داسې دي چې د کرنټ سره یې اړیکه لاینیر یا خطي نه ده بلکې نن لاینیر اړیکه ورسره لري دا خو د هغه کنسټرکشن دی دوی عموما په های ولټیج کې استعمالیږي اوس د اپلیکیشن له نظره دا وال ټایپ ارېسټرونه بیا دوه ډوله دي چې یو سټیشن ټایپ کې او بل لاین ټایپ کې سټیشن ټایپ ارېسټرونه عموما دا د لوړ ولټیج دپاره یعنې په پاور په سبسټیشن سټیشن کې استعمالېږي تر 220 کیلو ولټه یا تر هغه لوړ په دغه ولټیجو کې دا کاریږي او لاین ټایپ ارېسټر بیا
ام کدر اسی چی پر سٹیشن اون کی استعمال زی ده شپوش پیتا کلو ولت اندازی پوری بیدا ٹائپ ارسٹور اون استعمال زی ده لیسی او پا پای کی بیا سرچ ابزوربر لرو دا خو سرچ ارسٹر سو چی کل با سرچ ارتلات لی اگه بیدا ورد کبوی دزمان کی خواده بل بیا مور سرچ ابزوربر لرو سرچ ابزوربر بیا والا دا چی دا سرچ انرژی یعنی دا کل چی دا های ولتیج کی سرچ رامسته سو دیا دا ولتیج سرچ رامسته کیشی دا دا انرژی پا زان کی جذبی نو پا دی یعنی دا دا میکانیزم پا اساس بانی سرچ خونسا کی او نا پریجی چی پر نور سیستم بانی اغیزه و کیا و پا سیستم کی ولتیج لور پورت سی نو د دوالو کار یو کار دی یوازې سرج ډایورټر داسې دی چې هغه سرج ډایورټ کوي د ځمکې خواته او سرج ابزوربر یې بیا جذبوي یعنې هغه انرژي چې کوم سرج په ځان کې لري هغه ځان ته جذبوي چې د دې میکانیزم دپاره یعنې د سرج ابزوربر دپاره عموما کنډینسرونه تړل کیږي د لین او د ځمکې سره چې کله دا سرچ رامنځته کېږي دی هغه په ځان کې البته جذبوي د توجه څخه مو یو جهان مننه.